شمنګا رتی تیرایو تیراز منګا دے سرب تے قربان کو دا ایمان زمنګا دے گرانو کتن کو سلامونه او احترامات دا وخت تیرا میدان تروانو پلار کی می اسوسی کان ولیدل چې دو هم چکر تروان دی مشرف تڑے مشی او خپل نمبر ته وایا الله عزت وکاو تاسو ستری ماشو ولم جوان دیو خوشاله را زما نوم پر لاتسن دے زړی ویخه اوسېدون کی دلته یم د خیبر سره تعلق لرم په قوم الدین خیر کې اوسېږم دلته تاسو راغلي ستاسو علاقه ډېره زیاته ښایست لري څه پیغام به ورکول غواړي هغو خلکو ته چې هغو دا علاقه نه دي لیدلي چې را شي او دلته نه خوندونه واخلي مونږ خلکو له دا پیغام ورکوو چې کم پښتانه خلک دي زموږ افریدي خلک دي دا ډېر قدرمن خلک دي ډېر عزتمند خلک دي ډېر امن پرسن خلک دي دا یې جنت ټکرارو که چا په نصیب کې وي وایي چا په قسمت کې وي که نه نو دا یې جنت ټکرارو څومره وخت نه تاسو په ضلع خیبر کې اوسېږئ دا یې زموږ تاریخ چې کوم دی په خیبر کې که نه زموږ دا درېمه پیړارو درې سوه پنځه شپېته کاله وشول چې زموږ په دا وطن کې پاتې کېږو خپل ځمکې خپل پارټي خپل جایدادونه دي خو حالات داسې راغلو چې ډېر هغه غونده کې حالات راغلو د وطن قرباني وه مونږ ورکړه ورکوو بیا بیا یې ورکوو بیا بیا یې ورکوو وطن دپاره به مونږ هر قسم قرباني ورکوو دا یې زموږ وطن دی په خپل وطن د سر قربان نو چې مونږ رتی تیرایو تیرا زمونږ دی سر به ته قربان کړو دا ایمان زمونږ دی ډېر ښکلی او دلته ستاسو ته چې کوم تاسو سره مسلمان وروڼه اوسېږي هغونه څه تکلیف تاسو ته شته او که نه زمونږ مسلمانانو بایګانو سره داسې تعلق دي او داسې رشته ده که نه لکه یو دوه وروڼه تقریبا زه راغلی یم درېمه څلورمه ورځ مې روکنه دنیا خلک مالا ستریماشي هر کلي له راځي د پلور نیکه مینه مالا راکوي ای پلور نیکه په مینه موسه میلوېږي ډېر خوږه روکوي زه داسې نه وایم چې زما خپل پلار نیکه بیا ونه لیدل زما هغه زړه مینه هغه زړه یادونه هغه ټول تازه شو زمون پښتانه افریدي ډېر غیرتي قومونه دي ډېر پښتانه قومونه دي دا اپریدیان زمون په سر باندې کړی دي زمون به ورته ویل دلته نو یک امسا په امسا به دغو خلکو ډېرې قربانۍ کړي دي په خپل خلکو به یې غیرت نه کولو په مونږ امساګونو باندې دو په اوسه پورې بادې کړي دي مونږ یې غوښتي یو مونږ یې چاله تکلیف له نه وي رکړي یو مونږ ښه آزاد ګرځېږو مونږ له دا تکلیف نشته مونږ داسې نه ګڼو چې دا پردی وطن دی او دا پردی وطن ځکه نه دی دا مونږ خپل مقدس وطن دی مونږ مکه مدینه چې کومه رو دا پاکستان دی مونږ پیغمبر چې کوم دی دلته پیدا شوی دی دلته وفات شوی دی مونږ مقدس وطن پاکستان دی دا مونږ مکه مدینه رو مونږ د اپریدو قوم نه د پښتنو نه په نن حالاتو کې ډېر خوشحال یو او ډېر زیاته مینه مونږ لرو کوي هېڅ تکلیف نه نشته الله تعالی را دوه ډېرې ډېرې عزت ورکړي او سیکانو وروڼو ته به څه پیغام ورکول غواړي چې هغوی نه غواړي دي وطن ته را شي هغوی وایي چې دلته به دهشتګردي وي یا به مونږ ته څه خطره وي هغو ته به څه میسج ورکول غواړي هغوره زه داسې میسج ورکوم که نه چې دومره امن په اسلام آباد کې هم نشته رایې لکه نن سبا په تیرا کې رایې هېڅ هم نشته رایې ما څوک هېرېږي دا یې مونږ پلور نیکه وطن دی ښه په مینه ورته رسي ښه په ډډګېرنه ورته رسي هېڅ تکلیف نشته رایې ای ښکلی امن دی هېڅ ډور تروغ نشته رایې ډېره مننه وخت راکوه ډېره ډېره مهرباني وه السلام علیکم